حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی دا شپیلی چی کما دا پدی کی با یو آواز وی پدی کی با یو پیغام وی پکی ہر انسان تا او دشی با ہر سڑی تا دا آواز ور رسی گوئے کہ دا شپیلی دا دپا وق کی وخلشی تو پا ہر زی کی سوک دے او دشی با دا آواز لگی لکہ دا دپا وق کی چی دا شپیلی وخلشی او پدی کی با آواز وی ایوہ العزواب النخرہ اے زڑو شو اڑو کو والآسوال المتفرقہ او اے جدا شو اندامونو او بیا پسی فرمائی واللحوم المتمزقہ اے آغی غخی چی ٹکڑا ٹکڑا شوی پدی ټول علاقہ کی پدی ټول کلی پدی ټول زمگ باندستا زرے ہاں خوری شوی دی کہ یو سڑے مڑ دے 100 کالا 200 کالا 1000 کالا شوی بالکل خاور شوی دے دا بدن قبر وران شوی اگا دا بدن نجی کم خاور جوڑا شوی اگا خکار شوی اگا پدی فضا کے الوطنی بدغش پہ لگی بورتا آواز کی گی چی واللحوم المتمزقہ اے ہاغ غخو چی تازو بدی کائنات کی خوری شوی ہے ٹکڑا ٹکڑا شوی ہے والجلود البالیہ حلمو الى عرض الرحمن او اے زڑو سرمنو راوڑان دی شیطاسو را شیطاسو اگے پیشی در رحمان ذات تا دربار در رحمان ذات تا ہر سڑے بدا آواز دشی اوری لکہ دا دب و غوک کی چی حقا دا غشپیلی و خلشی او دتا دا آواز کی گی یوم ینفخ فی السور ویرنگ دا حاقی و رزنا چی پکے با پک و خلشی پشپیلی کی ونحشر المجرمین او من برا جمع کو دی مجرمانو لرا یوم اذن پدغ ورز زرقا اغشنوسترگوالا یا بد شکلا بد صورتا